السلام عليكم. السلام عليكم، جور بخير. كجور نوم دي تشيرا خليل احمد. خليل احمد و يا تو چ دل ترا غلي لسانس لري نا وي پر روټ کې ګرځي وای نا ولی نه لري نو کراچي ته چاره سن جوړ کړي وي دا په سره کې نه زي اور روان سو دا سلور تیر نه لري ولی نه لري بس لري نو کومه د جوار سیر دي بس نه لري بس نه لري داسې خو نه کیږي افغانستان کې موټر به جواز سیر اگر زرمانه کراچي پښتنه نه دا دروغ ولی وای بار چې جوار سیر موټر لري به پلیټ به راخه مګر ته موږ نه راغلی یا تا پلیټ هم نه لري دا غدي والک ته بل رقم معلوم میږي ګورا چیر سره کوم معلوم میګه نه ته والا د پاکستاني ته ته جاسوس یې نه جاسوس نه دی لوګر یم خیا ز شیر وایم ګری ګری خو ته سي لوګری اه دیګه خیا نو ته به د سیاو کارو کې جوار سیر به موږ تراک سید ان شاء الله ورکن وسمه سوال خیره او نه وای دا وای بره خدا اوس راکه سبا ته بس کې زبه ژوند دیم که ته به ژوند دی په افغانستان ان شاء الله که زونی و در ترا وړ کو نو یې ستی نه لری ته خدای نه لکه خو بیا ولی دروغ وای پیدا وای پیدا وکم خا زانو یو سندره وای د س یو ش سندره چې په دې زی وای ولا نه د بیز ده نه خو د لوګر پاړه وای وا نشم وای ډوډۍ خوړې سه او دا خو تمره ماشومان ډوډۍ خورین او نو جوار سایر راکه مون سره هغه مکه حاضر شه ایسته کوي جوار سایر نه ته خو راکه جوار سایر راکه جوار سایر نه جوړي خزه او سلګون راکه څنګه یا سلګون نه یا سلګون نه لا ډیر خو واړه کړه ته سی او کار وکاو سمه یا یو پنځو سید لا درم کوم خو وګړیګه خه ګړیګه او کوي و نه ګړیګم بیا بیا ته بس سل روپیه راکه زه به وړه کې وګړه نو ما نه ودی سل غواړي خو پنځوس راکه سر ډمار خو نه یې څه ګډه یم وای خو ته زه ګډېږم راکه پنځوس روپۍ نه بس رښتیا یې نه لرو خیا نو پنځوس راکه ګډېږم یا پنځوس زر کوم وګړېږه خلاص نه ګډېږو نه ور د چا خبر نه له چا غواړ نه چا ته ورکو نه غواړې نه ورکې او خیا په مخه مخه الله تعالی سره خو راز تر تا غواړم تا تم غواړم ټول شپه د خطرې کا ورځ یاره پلان خو دواړه خراب دي ژوند دې خیا نو لسان جوړ سه نه لري زای اوسې پرې دو وې سبا ته به راوړم والا کې سبا وی وی نه بیا ته څه کار کچ لسان نه زه اوس پر کې کوم لګو ما وې سه سم ده ای های یار لوی شه وانا نا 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 گرانا لوی شه وانا نا نا اے دیر تیز مزا الو برازا چلار سو نور وطنوالو تا چ سو ایل لري سمدا او